سیاله د غزل څو شعرونه دي چې خپله نامه ستا د نامې نه بغیر نه اخلم. خپله نامه ستا د نامې نه بغیر نه اخلم، زه سپاره د کلمې نه بغیر نه اخلم. ټوپکه تا مې په فطرت باندې سم راج کړی دی، زه کیلو نه هم د وسلې نه بغیر نه اخلم. ډېر ښه دی یار، ډېر ښه، ډېر ښه یار. ټوپکه تا مې په فطرت باندې سم راج کړی دی، زه کیلو نه هم د وسلې نه بغیر نه اخلم. دکان وي ډک د نعمتونو نه خو زه جاهله، دکان وي ډک د نعمتونو نه خو زه جاهله، ځان له بل هېڅ هم د نشې نه بغیر نه اخلم. دکان وي ډک د نعمتونو نه خو زه جاهله، ځان له بل هېڅ هم د نشې نه بغیر نه اخلم. شوخي بخښنه تا اجازه راکړه مننه خو خبره واوره، زه درنه غاړه د بوسې نه بغیر نه اخلم. تا اجازه راکړه مننه خو خبره واوره، زه درنه غاړه د بوسې نه بغیر نه اخلم. چې درد تکلیف را باندې راشي نو په هغه وخت کې بله نامه زه د ادې نه بغیر نه اخلم. چې درد تکلیف را باندې راشي نو په هغه وخت کې بله نامه زه د ادې نه بغیر نه اخلم. او ته به حیران شي فکرمنده خو باور وکړه چې ته به حیران شي فکرمنده خو باور وکړه چې ځان له زه هېڅ هم د هغې نه بغیر نه اخلم. خپله نامه ستا د نامې نه بغیر نه اخلم، زه سپاره د کلمې نه بغیر نه اخلم. او څو شعرونه چې سیاله د یار د خپلېدو کلکه وعده مې ورکوله، د یار د خپلېدو کلکه وعده مې ورکوله، لګیا وم خپل زړه ته د لاسه مې ورکوله. یو ښکلي محبت نه کاروبار را سره وکړو، زما و خو تر هغې چې پیسه مې ورکوله. یو ښکلي محبت نه کاروبار را سره وکړو، زما و خو تر هغې چې پیسه مې ورکوله. او څه شعرونه پکې نور هم دي په دې غزل کې، خدای دې وکړي چې ټول رایاد شي. قبوله ده که نه ملا تصویر مې ترې ویستلی، قبوله ده که نه ملا تصویر مې ترې ویستلی، دې چم کې یو غریب و صدقه مې ورکوله. قبوله ده که نه ملا تصویر مې ترې ویستلی، دې چم کې یو غریب و صدقه مې ورکوله. بیګا تمامه شپه د یار کوڅه کې لوغړېدلم، وجود مې بې نشې و نو نشه مې ورکوله. بیګا تمامه شپه د یار کوڅه کې لوغړېدلم، وجود مې بې نشې و نو نشه مې ورکوله. زه پوه وم فکرمنده چې یار نشم خپلولی، خو بس هسې وختونه له دیکه مې ورکوله. سیاله تندی کړي تریو لکه شیشه که ګوري، زه ورته ګورم نو ځکه ګوري. تندی کړي تریو لکه شیشه که ګوري، زه ورته ګورم نو ځکه ګوري. یار چې واده کوي نو ماته ګوري، یار چې بانه کوي نو ځمکه ګوري. یار چې واده کوي نو ماته ګوري، یار چې بانه کوي نو ځمکه ګوري. دعا سلام ورسره هم مه کوه چې کوم سړی درته په سپکه ګوري. دعا سلام ورسره هم مه کوه چې کوم سړی درته په سپکه ګوري. دا نامعلوم لکه چې دغه یو دی ماته پټ پټ له تربوزکه ګوري. دا نامعلوم لکه چې دغه یو دی ماته پټ پټ له تربوزکه ګوري. نه کوم یار ګناه که هېڅوک نه وي، نه کوم یار ګناه که هېڅوک نه وي، ماته خپل رب پاس له پلکه ګوري. نه کوم یار ګناه که هېڅوک نه وي، ماته خپل رب پاس له پلکه ګوري. جاویده جوړ فکرمند لکه په تا مین دی، دا سړی ډېر تا ته هلکه ګوري. او سیاله نن درته نظم وایم، ما نه به چا نظم نه وي اورېدلی. خلک به وایي چې څنګه چل دی، خو زه داسې ډېر نه لیکم نظم که نه، خو کوشش کوم چې ستاسو په طبع د اورېدونکو په طبع وي. د نظم څو شعرونه دي که نه چې کوشش مې دا وي چې روان یې ویم. ډډه ووهم دیوال ته لاس د زنې لاندې کېږدم، تصور کې د یار لاړ شم، تېر وختونه را په زړه کړم، کله وژاړم په چغو کله شین شم د خندا نه. ډډه ووهم دیوال ته لاس د زنې لاندې کېږدم، تصور کې د یار لاړ شم، تېر وختونه را په زړه کړم، کله وژاړم په چغو کله شین شم د خندا نه. زه د ځانه ناخبر وم، په شلېدلي ګرېوان سر وم، تڼۍ پرې کړم له ګرېوانه او یو سوړ سویلی وکړم، لاس اوچت کړم الله ته، غریو مې ونیسي دا وایم
خدایا چا چې په دا حال کړم ته یې خدایه په دې حال کړم لاس اوچت کړم الله تغریو مې ونیسي دا وایم خدایا چا چې په دا حال کړم ته یې خدایه په دې حال کړه بیا لږ زور په ذهن وکړم منتشر ذهن راغونډ کړم تسلي خپل ځان له ورکړم چې کیدای شي ښه وخت راشي د خیرونه دعا ښه ده په دعا تقدیر بدلیږي زر زر اوښکې کړم او چې بیا دعا ته لاس اوچت کړم دا مې ووځي له خولې نه خدایه څوک چې درنه غواړم خدای هغه راله راکړه خدای څوک چې درنه غواړم خدای هغه راله راکړه امین امین وایه داسې مختصر غوندې نظم و دا